دا د مکی مشرکان کېناسته مشورې وکړه چې داخله راځي او د دین نبی ملګری کیږي ورسته تر بلې د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری زیاتیږي د لری لری علاقو خلک مسلمانان کیږي د دې علاج کول پکار دی نو پلان یې جوړ کړ د شکار وکړو چې د مکی په لارو کې کسان کېنول او ته ویل چې څوک د بهر نه راتله نو تاسو ته ویل چې دلته مکه کې یو کس پیدا شوی دی ساحر دی جادوګر دی او شاعر دی لیوانه دی پیران پیناس دی جنات پیناس دی او کړه دې خپل چې تور نشي نو یو کس چې به د بهر نه روانو نو پلار کې وته یو مشرک ناس هغه ته ویل چې خبر نه وینا په مکه کې یو کس پیدا شوی دی او ګره جادوګر دی او خاله ورنشي جادو د باندې کوي به چې براغه بل مشرک سره ملاو شو خبر نه وای په دې مکه کې یو کس پیدا شوی دی او هغه شاعر دی شعرونه وای ګره خاله چې ته ورنشي گمراه کوي داروونو بل سره بل مشرک سره مخامخ هغه بوتل خبر نه وینا په دې مکه کې یو کس پیدا شوی دی جنات بناس دي پیران بناس دي او خلک گمراه کوي لیوانه دي چې ته خاله ورنشي دا خبرې د مشرکانو شروع کړلې د عربو یو مثال دی عرب ذکر کوي وای کله چې الله رب العالمین د یو بنده د شهرت اراده وکي شهرت چې دا یو خراب چیز دی هوري چې کله الله د یو بنده د شهرت اراده وکي وای الله رب العالمین د دې سړي حسدګر پیدا کړي نو امیش دا حسدګر د دې انسان دا غیبتونه کوي په هر مجلس کې چې کینی خبر نه دا د یو کس پیدا شوی دی د څه کارونه کوي د څه قصې کوي نو ارزي چې د دې انسان تذکری کوي اصلاح سره خپل مشهور کړي نو دا د رب العالمین عادت دی چې کله یو انسان مشهوري او دا هغه انسان حسدګر پیدا کوي نو په دې کې د مکی مشرکینو څه کول او الله څه وکړه مکی مشرکینو دا غوښتل چې نبی صلی الله علیه وسلم بدنام کړي او وایي چې دا جادوګر دی او دا شاعر دی دی باندې پیران دی لیوانه دی دا خبرې د مکی مشرکانو کولې نو داخله چې دا چې بکله به واوریدل د مکی مشرکانو چې د جادوګر پیدا شوی دی شاعر پیدا شوی دی لیوانه پیدا شوی دی نو د دې خلکو سره به یو سوچ پیدا شي چې د دې سړي خاله ورتل پکار دي او د دې سړي لیدل پکار دي نو عرب ډېر خیر خلکو چې کله به یو کس راغی او نبی صلی الله علیه وسلم به ولید نو نبی صلی الله علیه وسلم له یو ناشنا شان ورکړو چې کله به نبی صلی الله ولید اسلام راوړ دی خلکو دا کوشش کوي د مکی مشرکینو چې د نبی سلام دا دعوت ډب کې د نبی سلام دعوت ودري د مکی نه بار خور نشي په خپل د مکی د مشرکینو په واسطه باندې الله رب العالمین دا دعوت خور کو لری لری علاقه د نبی سلام دعوت خور شو پس وجه باندې د مشرکینو د حسد په وجه باندې او د دې د ضد په وجه او د غیبت په وجه باندې الله دا دعوت عام کړ